اوس مې هیره ده. زمانه وه چې د کلي شوخ ماشوم وم، زمانه وه چې مې سر 10 ځایه ماتو، زمانه وه چې د کلي د نفرت وم، زمانه وه ترحم را باندې قات و، زمانه وه رانه لوبې زیږېدلې، زمانه وه چې روان وم یا بملاست وم، زمانه وه کلي اور رانه اخیستو، زمانه وه د شیطان په لکۍ ناست وم، زمانې نخښه د څه کانې را وکړې، ماشومتوب یې له ما واخیست زه یې لوی کړم، او له ما نه یې سپېڅلې دوړې توی کړې، زه یې لوی کړمه په ښه او بد یې پوی کړم. زمانې د خدای په دومره ډېر مخلوق کې زما زړه زما په خپل کلي کې بند کړ، زما زړه یې د یوې ښکلې واک کې ورکړ، د هغې ښکلی وجود یې ما ته قند کړ. زمانې موږ لکه 2 شونډې نږدې کړو، زمانې په موږ د عشق سرو تال جوړ کړ، زمانې موږ لکه شپه او ورځ نږدې کړو، زمانې په موږ میاشت جوړه کال جوړ کړ. موږ د هغه زمانې 2 مینان وو چې رسوا شو هنګامه وه خپرېدله، موږ له یو بله ورو ورو جلا کېدلو، موږ راتلونکې زمانه په خوب لیدله. زمانه وه چې له یو بله جلا شو، زمانه وه چې په زړه مو و زخمونه، زمانه وه دا زخمونه ورو ورو روغ شول، زمانه ده چې تیر شوي دي کلونه، زمانه ده چې اوس ډېر کلونه تیر دي خو تر اوسه دي ښکاره داغونه پاتې، کله کله چې را یاده شي راویښ شي په زړګي مې دي ویده دردونه پاتې. زمانه به خپل وران کارونه سم کا، زمانه به دوامدار دردونه کم کا، زمانه ده د دردو ویده کوونکې، زمانه ده د زخمونو رغونکې.